د بخښونکي خدای په ستر نامه د واک ټلویزیون درنو لیدونکو لومړي سر کې ټولو درنو هیوادوالو ته د نیکمرغه کوچني اختر مبارکي وایم. هیله ده چې د خوښیو، خوشحالیو او سوکالۍ ډک اختر مو پیل کړی وي. نن خپرونه کې را سره محترم مولوي صاحب عبدالهادي فاضلي میلمه دی. د اختر د ورځو په اړه د ځانګړو شوو مهمو دیني مسایلو باندې به ورسره بحث ولرو او د تاسو ته معلومات وړاندې کړي. سر کې ښه راغلاست درته وایم مولوي صاحب. مننه، الله مو خوشحال لره. زه هم په خپل وار سره تاسو ته او ټولو مسلمانانو ته عموما خاصتا خپلو ګرانو وطنوالو افغان مجاهد غیرتي ولس ته د کوچني اختر د را رسیدلو مبارکي وایم. الله جل جلاله دې دغه اختر د ټولو دپاره د خوشحالۍ او د نیکمرغۍ سبب وګرځوي. ډیره مننه مولوي صاحب. که پیل له دې وکړو چې د اختر د لومړۍ ورځې هغه مهمې کړنې څه دي چې باید مؤمن مسلمان ترسره کړي؟ د اختر اوله ورځ باندې که چېرته چا سرسایه مخته نه وي ورکړي نو دغه سهار باندې د سرسایه په چا باندې لازم ده. هغه اندازه یې علماو د موږ د حج اوقاف د وزارت د خوا نه تعیین شوې ده چې 80 روپۍ یا 19 ګرامه غنم که چېرته غنم ورکوي 19 ګرامه 1900 ګرامه 1900 ګرامه چې هغه د 2 کیلو نه 100 ګرامه صرف کمیږي. نو که 2 کیلو شي خو ښه خبره ده. 2 کیلو د سرسایه د فطر په د لازم ده. اول به دا دی وکړي که له اختره مخکې ورکړې وه ده که نو دا دې ورکړي. دغه نه بعد مستحب دا ده د اختر په ورځ نبي علیه السلام مبارک به دا کول چې لمانځه نه مخکې به خوراک کوه، خرما چې به خوړل نو خوراک به کله وکوه. دغه نه پس دغه د وړه اختر لمونځ دا وروسته کېږي، لږ زر تلوار پکې نه کېږي. نو بیا به د اختر لمانځه ته نبي علیه السلام مصلی د عیدګاه په لور باندې وخوځېده، عیدګاه ته به لاړه. نو چې عیدګاه ته به لاړه نو بیا به د اختر لمونځ دا ادا کوو. دغه نه بعد دغه اعمال کوم چې د خوشحالۍ ورځې دي، د میلمستیا ورځې دي، نبي علیه السلام خپل حدیث مبارک کې فرمایي ایام الاکل والشرب والبعال، دا د خوراک او د چکاک د ورځې دي، د خوشحالۍ ورځې دي. نو مستحب او مسنونه طریقې باندې چې کومې خوشحالۍ موږ ته ثابت وي په هغه طریقې باندې به موږ دغه ورځ هغه پیلوو او پای ته به رسوو. ډېر مولوي صاحب، کله شو د اختر لمانځه ته. د اختر لمانځه لپاره شرایط څه دي او که هغه طریقه یا هغه لږ واضح شي ډېر به ښه شي. د اختر د لمانځه لپاره شرایط دا دي چې مثلا دغه اسلامي نظام به اسلامي نظام دا ورته شرط امام صاحب کوم شرایط ښودلي دي. ښار به عیدګاه به یا به یو لوی قریه او داسې یو څوک به دغه د لمانځه امامت کوي چې یا خپل حاکم دی دغه علاقې وي یا د حاکم د خوا نه چې چاته تعینات سوي چې پلانی به پلانی ځای کې پلانی ځای کې او د لمونځ په کومې طریقې باندې کېږي. نو هغه فقط نیت به وکړي، دغه اذان او اقامې دا نشته. نیت به وکړي 2 رکعاته واجب مونځ کوم سره د واړه تکبیرو، لکه که چېرته په زړه کې دا نیت کولی شوی خو هغه دا که نو په خوله دې تلفظ پرې وکړي. په لمانځه چې کله ودرېږي نو الله اکبر سي، چې الله اکبر سه سبحان ویل کېږي. سبحان نه بعد امام 3 تکبیره دی وخت وایي، لاسونه جګوي ورسره الله اکبر الله اکبر الله اکبر. دینه بعد فاتحه شروع کوي، سورت شروع کوي، د رکعت خلاصي، دویم رکعت راځي، دویم رکعت کې بیا فاتحه سورت، کله چې سورت خلاصي نو امام به رکوع ته ځینه رکوع نه مخته 3 تکبیره بیا دي الله اکبر الله اکبر الله اکبر. څلورم تکبیر باندې به رکوع ته ځي نو تشهد او صلات و سلام 2 سجدي د رکعت بخلاصي دینه بعد بیا 2 خطبې دي. هغه خطبې د پکې خلک به غوږ ته نیسي، امام د 2 خطبې خلکو ته اوري. ډیره مننه مولوي صاحب. راځو صدقه فطر ته. که دا لیدونکو ته واضح کړو چې صدقه د فطر څه ده، اندازه یې څومره ده او چاته ورکوي؟ صدقه د فطر نبی علیه السلام وایي دا په تاسو باندې واجب ده. نو په دې کې ډېر احادیث راغلي دي. 3 ځلې یو حدیث کې لري تصدقوا تصدقوا تصدقوا، بیا ادعو عن كل حر وعبد. نبی علیه السلام وایي تاسو دی او اصیل که غلامي څوک تاسو د ید نه خپل صدقه مباسي او د دنیا مباسي نو حکم واجب ده، په مسلمانانو باندې واجب ده. او دا چې څومره اندازې باندې ده نو په احادیثو کې ذکر سي نیمه پیمانه غنم، یو پیمانه وربشي یا ممیز. هغه نیمه پیمانه غنم چې موږ تاسو په دغه مروج کیلو تی راوړو نو څه کم 2 کیلو ته رسیږي. نو چې 2 کیلو ورکړي دا به خبره کم اندازه یې دومره ده. ادینه زیاته کڅونه هغه د خپل کار د ورکول شي. او چاته ورکول کیږي مولوي صاحب؟ دا هغه چاته ورکول کیږي چاته فرضي زکات ورکول کیږي، فقرا، مساکین او مجاهدین او مسافرین او دارنګه قرضداران
او څوک چې دا عاملین دي حکومت دی خلکو دی ورته ورکول کېدلی. کراش مولوي صاحب د اختر د خوښیو د لمانځلو هغه مسنونه طریقه څه ده که لاندو کې ورته وایي لیدونکو ته؟ د اختر نو نبی علیه السلام نه روایت ده چې نبی علیه السلام مبارک ناستو داسې څه ماشومان هغوی شعرونه سره ویلې نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورباندې راغی هغه غوسه دې شړلې نبی علیه السلام ورته نه پرېږده دی نو که دوی دا شعرونه ووایي د اختر ورځ دا د مینا ورځ دا د خوشحالۍ ورځ دي باید په خوشحالۍ باندې ولمانځل سي. مسلمانانو دپاره هم دغه خوشحالیانې کومې چې د دې سره حرام نه وي ملګري لکه موږ وایو مشاعرې جوړولی سي که نه مشاعره جوړه کړه هغه شعرونه چې په هغې کې دا کوم قباحت نه وي دیني که نه نو هغه ویلی سي پکې دارنګه دغه عام محافل داسې جوړولی سي چې هلته خلک راسي مسابقې وکړي یا څه نورې لوبې وکړي خالي چې داسې لمونځ پې قضا نه کړي نور ساز و سروز ونه کړي ورسره که نه دغه شیان نه ورسره دا عامې خوشحالۍ دي ټولې لمانځلی سي. بالکل مولوي صاحب راځو هغه کورنۍ چې پخوا وختو کې زړونه بد شوي یا تر مابین جنګونه راغلي وي دوی خپل مابین کې خفګان لري د اختر په ورځ کې باید هغه کورنۍ څه وکړي؟ نو مخکې خو معمول هم دا شان ته موږ چې کشرانو دا به م لیدل کلي کې به څوک سره مرور و بیا به سپین ږیري راغله په دې ورځ کې به خامخا سره خوشحالول نو الله دې وکړي چې اوس هم په همغه شان ته د خلکو کې دغه مسله او دغه روحیه دوی پاتې وي چې که چېرته یو څوک اول خو دردېدلي خلک نو هغوی ته ډېر د په ښه انداز باندې په درناوي باندې ورسي او دا د اختر خوشحالي ورسره ولمانځي او کوم چې دغه مابین کې نفرتي سره نو نبی علیه السلام هغه دې باره کې سیل من قطعک چا چې له تا سره دوستي قطع کوله ته دې هغه سره جوړوه په دې باندې موږ ته نبي اسلام حکم کړی و د نبي اسلام اخلاق و نو موږ هم په حیث یو مؤمن چې د موږ اخلاق ډېر اوچت اخلاق باید موږ دا شانته عمل سرته ورسوو چې هغه دوستي جوړ کړو ورسره د خلکو. بالکل مولوي صاحب وګورو هېواد کې ډېری کسان اقتصادي وضعیت خراب دی هغه وګورو بېوزله کسان ډېر لرو دغه ورځو کې د شتمنو کسانو مسؤلیتونه څه دي د اړمنو پر وړاندې؟ نو له دې نه تر مخ دا پکار و چې د اختر لا راغلی نه وای باید د شتمنو کسانو په دې باندې واجب ده لازم ده قرآن وایي من یقرض الله قرضا حسنا نو قرض حسنه هغه هم دا ده چې د الله دپاره سړی یو مال داسې یو چاته ورکړي چې هغه دې دپاره مستحق نو خو بیا چې د اختر ورځ راغله اوس مثلا موږ یو کور کې قرباني یو چې حلالو که نه دا د قربانۍ اختر ده نه خو مال حلالو دي دپاره د غوښې او دا شی د مېلمنو ته ورکړو نو باید هغه د ګاونډي حق هم ورسره هغه کړو هغه ته هم لږ ورولېږو دې نه یا بل څه میوه راوړو ګاونډي ته هم ورولېږو کالي راوړو یا بل څه خپل اولادونو ته نو د هغوی دپاره هم په موږ باندې لازم ده چې هغه لاسنیوی وکړو خپله اندازه کومک موږ ورسره وکړو. مولوي صاحب وګورو زموږ په ټولنو کې بعضې ناوړه دودونه دي تاسې د دیني اړخ څنګه دی یو څوک ځي هغه کورنۍ چې هغو کې مړې شوي وي یا مثلا څوک وفات شوي دي کورنۍ غړي د اختر په ورځو کې د کورنیو ته ورتګ یا هم هغه دیرې ته ورتګ څنګه دی؟ د دیرې ورتګ دا خو د اسلام په تاریخ کې نشته چې مسلمانان دې دا عمل ترسره کړي نه مستحب ده نه مسنون ده بلکې دا ناروا ده د دې موږ رواج نه ده دا نو د بل چا نه موږ ته رانقل سوی ده بدعت ده او پاتې سوله دغه د کورنیو دپاره چې سړی ورځي چې چا مړي سوي څوک وفات سوي یا شهید سوي که دغسې ورسي خو ښه خبره ده چې یادونه ورته ونه کړي البته که یادونه کوي دا بیا ناروا ده ځکه د خوشحالۍ ورځ ده د خوشحالۍ په ورځ باندې باید غم په چا باندې جوړ نه کړل سي. مولوي صاحب وروستی کې راشي په هېواد کې رامنځته شوی امن د اختر خوشحالۍ څومره زیاتولی شي؟ ماشاءالله نو الله دې نور هم د امن موږ باندې حاکم لري او الله جل جلاله دې د امن موږ نه اخلي نه نو د هغو چا چې دې امن دپاره قرباني ورکړي الله دې د هغوی قربانۍ قبولې کړي الله دې د هغوی قبرونه روضې له روضو د جنت ورته وګرځوي او د هغوی یاد به انشاءالله تل تازه وي او د موږ دپاره خو نو داسې جنت یې موږ ته جوړ کړی ده موږ اوس داسې یو احساس کوو چې دا 20 کاله مخکني او د اوسني سره مقایسه کوو اوس داسې و لکه مخکې دوزخ کې و له دوزخ نه موږ جنت ته راغلي نو د امن موږ ته دی اوس بامیانو ته موږ تېر کال خپله تللي وو سیدا بیخي یو ناشونی کار په مخکني وخت کې کنه د اختر په ورځو کې داسې ډېر هیوادوال مونږ وینو د اختر په مناسبت باندې دوی چکر باندې یو جینه بل جینه چېرته زړه یې هلته دوی تللی سي نو باید د دې مونږ ټول شکریه ادا کړو او الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ د دې حق ادا کړو کوم حق یې موږ باندې لازم ده چې د نظام په موږ باندې کوم حق لازم ده که نه موږ ټولو باندې ده موږ باید ناشکري ونه کړو که ناشکري وکړو الله یې موږ نه بیا اخلي. ډېره مننه مولوي صاحب چې د اختر ورځې په ځانګړې خپرونه کې مو راسره ګډون وکړ. الله مو خوشحاله لره چې موږ ته وخت راکړه مننه نو بیا اخر کې زه ټولو هیوادوالو ته اختر مبارکي او دغه ورځې د خوشحالۍ نه ډکې ورځې ورته غواړم.
ډیره مننه ورس د واک ټلویزیون درنو لیدونکو د اختر ورځ د ځانګړي شوی خبرونه مو هم دومره وه له لیدنو مو مننه خوشحاله اختر ولرئ